بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سورة الأعراف نهاوية نمبر آيات رسيدلو داغين بعد الله سبحانه وتعالى دلوت عليه السلام تذكركي جديد هاران ابن آزر زويو دا إبراهيم عليه السلام ورارو دا غسر هجرتم كنو دا شام طرفتا او بيا پوردن كي والاقد سدو ملاقو توي باغ علاقة كي وسيدو او الله دا غكيلي ولو دا پارا دتا نبوتو مركنا وغوية تلقلو مفسرين وي سيرت ولوي جدا خلق سلوي خلق كسانو نو پدوی کی غٹ بیماری دا شرک ہوا دا غی سر سر پدوی کی غٹ بیماری اغا دا لک پالک بانی مینی دل او دا لک نشہوت پورا کول دا پکیم باز نوری بیماریانی پکیم وی او علماء دا وی چه دلوت علیہ السلام دا قوم نمخ کی چرت هم الک دالک نہ خواہش نو پورا کرده دا ولنے قوم چی دا کاری کرده او بے اللہ تباو برباد کرده او دا کانو بارانی پی راو راو لے او دا قسی دا انبیاء دا بعض زیونی که اللہ مختصر ذکر کی بعض زیونی که لک تفصیل کی دلتا مختصر ده. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أو لقلو من لوط عليه السلام كم وخشوا يا قوم خبلتا أتأتون الفاحشة أيرتك ويتاسبت كاريتا ما سبقكم بها مخکی والے نہ دیکھڑے ستا سنا ما سبقکم بیا من احد من العالمین مخکی والے نہ دیکھڑے ستا سنا حغیت حسیوتن دا مخلوقاتنا بعض سلفو دا خبر کڑی وا وی کہ اللہ منگتا دا قصہ دا لوت علیہ السلام نوے کڑی نو منگ دا منلمنا چی علک دا علک نشاہوت پورا کئی او زمان دا دور دے او نیکان خلق نن سوا دا بیماری عام دالک نشاہوت پورا کولو جنی دا جنینا او زکر حدودی سخت سزا او شریعت کی خوش شوی دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی فاعل و مفعول دوانا با وجلے کی دوی با دوم رکٹ گناہ کی پراتے تھی او دا زناورم نکی دا کرخا دا یاد که زناورم دا کار نکی و زناورو که نر چی دے کنا اگر دا مادی نشاہوت پورا کئی نر دا نر نشاہوت نا پورا کئی و کم خلق چی دا کار کئی دا دا زناورو نم بدترین خلق چی او دا دا معاشری دا پارا دا کینسر مثال لری دا پا معاشرہ کی گند خلق او آگا خلق چی معاشرت تبا کئی إنكم لتأتون الرجال يقين انت سخام خارتك وينارين اوتا شهوة بشهوة سرى من دون النساء سوى دزنانونا يعني زنانة بري خودي دو نارينونا شهوة بورك بل أنتم قوم مسرفون بل كتاس قوم يزياتيك ونكي وما كان جواب قومي او نو جواب دا قوم داغا الا ان قالوا مگر دا چیو یا گوی اخرجوهم من قريتكم اوباسی دوی دا کلی خپلنا دی دا کلی نو اوباسی او دا عجیب خبر
چې ته چاله د حق دعوت ورکې د هغه سره نور سنی نو د کلي نه وباسې د کلي نه یې څه له وباسې خو دا خبره ولا غلطه ثابته کوه به دې خپله خبره مضبوط وسې نو د کلي نه ویسته یا وجل یا شړل دلالت په څه کوي چې دلیل ورسره نشته په غلطه دي إنهم أناس يتطهرون يقينا دوی دي سي خلق دي چه زان پاک گني اسي زاني را بسي پاک پاک کرده دي چه دا مكو دا مكو دا نن سبا مشتی با دي امت کے باز دا دیندار و خلق و سره نلگی سمبلو دا زان را بسي مولا جوڑ کلده دي دا زان را بسي دا سي پاک سره جوڑ کلده فأنجيناه وأهله بس نجات ورکړو موږ هغه ته او د هغه کور والو ته الا امرأته سوا د ښځې د هغه نه صرف په دې ټول کلي کې لوط علیه السلام او د هغه دوه لوڼه دوی له الله نجات ورکړی دی ښځه هم د هغه پاتې شوې ځکه چې ښځه د هغه په نظریه کې او په عقیده کې د قوم ملګری وه نزك قال تباتش ألا سورة الذاريات كوي رابشي فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين ألا يبطل كيري كي دا مسلمان يوكو تاو بس نو چرت با وسلي وسلي نبيري جير دا زمان خبر چاو نمانل دا اس پیغمبر دا يقيني او خبر ولا چاو نمانل سوا دا خزي دا غنى كانت من الغابرين تواغد باتكي دنكنا وأمطرنا عليهم مطرا أو بارانكم من باغوي باند باران دا باران دا كانوا سورة هود كبرايشي وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود الله يومك بدا كانوا باران كده واغد كاني تياغا باخشيوي او په هر کاڼي باندې نوم لیکلی شي او دا ځمکه الله د هغوی د اوچته کړه د جبریل علیه السلام په واسطه او هغه اسمان ته ورسوله تر دې چې ملایکو په اسمان کې د هغوی د سپو د غپا اواز هم اورېدلی و او د هغه ځینې په دا کلی بیا الټه راګزار کړی چې فانظر کیف کان عاقبة المجرمین نو ګورئ یا بشغور سنگشو انجام ده مجرمانو وإلى مدين أخاهم شعيبا أو لقلو من مدين والو ترور داغو شعيب عليه السلام وذ شعيب عليه السلام واقع رودي شعيب عليه السلام مدين تلا لقلو دهو قبيلة وا یا مدین والاو چا او اغوی که دیری نافرمانیانی وی خوی اوگت نافرمانی ده شرک نالاوا چا اغوی با پناب طول که کمی زیاده که و بلده چی شکی بی کولی لارو که بکی نستو دلتا ده مسئله چه یوزی که ده قوم نوم ذکر کی گا اصحاب الایکا بن والا نو مفسرین اختلاف ته بازوی چی ده شعیب علیہ السلام دو قومونو تا اللہ لے گلے مدین والا و بن والا چاہوی با دی اون عبادت کا او یو قول دائی چی نا دا مدین والا دا قبن والا دی ال تا عذابون جدا جدا ذکر شوی دی نو ایدا اکم چوی چی دو قومونو ایدا یو دا پارا بل عذاب دا بل دا پارا چی کمو اینا یو قومو ایدا دوان عذابون پا یو راگلی دی دا گی وضاحت پا ذکر ازی انشاءاللہ قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ويا غير قوم زما بندگي وكيد الله نشتي تاسدر حق دار د بندگي سوا دا غنا قد جاءتكم بينة من ربكم يقينا راغلي دي تاسوتاخ كار دليل د طرف درب ستاسنا فأوفوا الكيل والميزان نبور كي بيمانا وطول ولا تبخسوا الناس أشياءهم
او مكموي دخلكنا شيزنا داغي ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها او فساد مكوي بزمكك ورست دي اصلاح داغينا لك سمر كارونة جدو سرد دي الشرك وكفر دا طول فساد دي ذلكم خير لكم دغ كارونة دي رغورة دي تاسول را كم كارونة پیمانه پورا کئی دخل کو سامان مکموی فساد مکوی توحید منی اصلاحو کئی دا کارون دیر غرد تاسولا ان کنتم مؤمنین کئی تاسو ایمان والا ولا تقعدو بکل صراط او مکنی پہر لارکی توعدون چی خلق یروی وتصدون عن سبيل الله او من كويد لا رد لنا هل لا رد وقسم دي وزقورة فايدة يو لا رح حسي ده بلا معنوي حسي جي من جي سو محسوس لك لك ده عام لا رد معنوي من جي محسوس دي پر دوانو لا روكي كي ناسو حسی لاره کناسو ده انده خشن اخکاره بناسو او چه سوک با تیری دو اگه با یرول ده گونه با داکه کولا شوکه با کول معنوی لار ده اللہ پا لار کم ناسو ام معنوی لار ده کن نو ده اللہ پا لار کم ناسو خلق با منه کول ده چا ده لاری نا ده اللہ ده لاری نا پوشوی کنن وتصدون عن سبیل اللہ من آمن بی او من کوئی دلار دلانا غسوک چیمان روڑی پالا و تبغون ها عیواجا او لطوی تاسو باغی کی کوگوالے و اذکرو اذ کنتم قلیلا او یاد کئی کلچی وی تاسو لگ فکثرکم نزیات کری نعمت و ترائی دی جی کم زور ہے قوم وی اللہ دل زور در کو طاقت در کو نوز دا چلو نا کوئی وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين او غوري چه سرنگ شو انجام ده فساد كونكو وشي ببلا طريقة بوكي وإن كان طائفة منكم او كي يو دلستاسنا چه ايماني را آمنوا بالذي أرسلت به چی ایمانی را وڑی پاغ سچرا لگلی شویم زپاغی سرا و طائفت لم یؤمنو او بلدل دا چی ایمانی نی را وڑی یعنی داگه در اطلو سر خلق پا دو دلو کی تقسیم شو یو دل پاغ وحی ایمان را وڑو دویم دل ایمانی نی را وڑی فاصبرون سبر کوی حتی یحکم اللہ بیننا تردی چی فیصلہ بوکی اللہ پا من زمن کی وہو خیر الحاکمین وغا گوردی دا فیصلہ کون کنا دیکھ یہ ردہ او دا سوچ طرف تا دعوت تے یعنی گوری وی سوچو کئی گورا او شویب علیہ السلام گوری آگا پیغمبر دے چی دا تا خطیب الانبیاء ویلے کی خطیب الانبیاء دا دلقب جی انتہائی فساحت بلاغت اللہ دل ورکڑا لگو پوکولو انداز وی گورا یہ ویڈلی ایمان روڑے بلی نہیں روڑے بس ایشو گورو بجی بچا بنید اللہ عذاب رازی دیکھ یہ روڑ کول دی او بل بیا دعوت تے چیتا لگ سوچ بیا خوکا لگ سوچ بیا خوکا یعنی اللہ عذاب براش و حلاک بشی گورے قال الملأ الذین استکبرو من قومی اوی غٹانو اغا کسانو چلوی کڑی واد قوم داغنا سڑاوی چھتا گھٹ دلیل بے ویلے دلیل مقید دوی اغا پخانے دے لنو خریجنک یا شعیب خامخا او ببا سمنگتا اے شعیبا والذین آمنو معک او اغا کسان چی ایمانی راوڑے دستا سرا من قريتنا دكلي خبلا
ده دوی زورور دلیل لی او اسم دقی کسی کلی نو دیو بازوه حتی سر وی دوی اختیار دی یا با ده کلی نوزی او لتعودن فی ملتنا یا بخامخا راو پس کی گئی زمان پا دین کے دا قصے بپرے دی قالو یا غا اولو کننا کارین آیا گر کئیو منگ بدگنون کی دیر عجیبہ بنی من خو استاسو دا دین بدگنونو چی سڑے وشی بدگنی بیوتا واپس کی عجیبہ خبر کوئی قد افترین علی اللہ کذبا یقینا جوڑ کڑی بی منگ پا اللہ باندی درو ان عدنا فی ملتکم کواپشو منگ پا دین استاسو کی بعد اذ نجان اللہ منہا پس داغین چی نجات را کڑے دے منگ تا اللہ داغین صدر اوپ جوڑے پا اللہ ای کی در اوجن شو او دے در اوجن شو پا اللہ بم در اوپ جوڑے زکا وجہ دادا باطل دا آگا وقت پوری نسابیتی گا و نسابی دے دیشی یعنی نیشی سابیتے دے او چی سوکم دا باطل دا سابی طول کوشش کینو پا اللہ با دروغ جوڑے لازم سنے سے خوب ہوئی کیا نوی دا خوب منک پا اللہ با نبی دروغ جوڑ کی وما یکون لنا ان نعود فیها او ندی جائز منگ لر چوا پشو بدغ دن کی الا ان یشاء اللہ ربنا مگر که غواڑی اللہ چی رب زمان دے اد اللہ مشیتی ذکر کو چی اللہ تا دا ہر سب پتا دا او اللہ پا ہر سب اندی پوہ دے وسیع ربنا کل شیئن علما پراخ دے رب زمان ہر شیط پا علم کی علی اللہ توکلنا خاص پا اللہ باندی زانس پار لے دے من ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق اي ربا زمن فسلوك بمن زمن او بمن زقوم زمن كيف حق سرا وانت خير الفاتحين او تغور ايد فسلك ونكنا اخيرا كده دعاء وقت شيء لا تسوك فسلوك وقال الملأ الذين كفروا من قومي أو غتان وغكسانو شكفر كليو دقوم داغنا لئن اتبعتم شعيبا خامقا كچري تابداري وكرتا سود شعيب عليه السلام إنكم إذا لخاسرون يقينا تاسو با بدغ وقت ضرور تاوان والی داخل خبر ہے کافر نصیت کی مسلمان تا ویل شعیب علیہ السلام پا تابداری کی تاوان پروت تی ادوی نصیت کی فاخذتهم الرجفة نراونی والدوی لرزلزلی ادوی بنی عذاب راگی دا عذاب سنگو لکه قرآن بلزی کی ویلی چی فکذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة و وریزا کی عذاب راغلو او پا بلزی کی اللہ دا خبر ذکر کرده چی و دوی بانی دا چگی عذاب راغلو او دا وریزا و وریزی نپی ور اللہ را توی کرده نو ذکر باز علماوی چی دا جدا جدا قومو ندی نو پا یو قوم بانی دا چگی عذاب راغلو دی چاہی دلہ سے بزلزلے رہا او بل قوم بانی دو وریزن اللہ اور را بے والے کم چی ہوئی چی نا دیم دقی او قوم تتلے دے لکہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ وی وی اللہ دا عذابون پا غیرہ جمع کردو عذاب وہ دو وریزی پا ورس یو وریز را لے پا دوی بانی تکتورا دا غین پی اللہ اور روالا دا دغین بعد چی دا اور پی روالا دا غین بعد دا اسمان دا طرف نیو دوم را زورور چگا رالا چی پا دوی بنیو سر زلزل رالا نو دا دوان عذابونا پا یو رس کرا گلی دی پا دا قیو قوم بنی فاخذتهم الرجفة نراونی والدوی وی زلزلی
فأصبحوا في دارهم جاثمين نشول دوی بكورون اخفلو كي پرمخ پراتا الذين كذبوا شعيبا هل كسان چی دروجن کڑیو شعيب علیه السلام كأن لم يغنوا فيها تباشو گویا كي نو سيدلي پاغي كي تاسي ختم شو لکا دا سر چی دی کلی کی دوی وقت نہیں تیر کرے الذين كذبوا شعيبا هغ كسان چی دروغ جنی گنلے و شعيب علیه السلام كانوا هم الخاسرين شو لغوی تاوانیان او دوی اغ نسیتا مورید لے ہو کرن مومنان و تیوی تاسو بتاوانیان شی او تاوانیان دوی شو فتولا عنهم بس مخوالو دا دوينا روانش وقالوا يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي اي قوم زما يقينا در ورسول ما تنسو تبيغامات در بغفل ونصحت لكم او خير خايمي وكرستانسو فكيف آسى على قوم كافرين نسرنگ بخبگانو کم بقوم کافرانو دا خبگان لائق با علوے چی نا چی تابی داری کڑے بے عذاب نراتو چی نسیت و تنیشے بارک اللہ بیا با دا خبگان لائق با چی گورا نا کتابو نا پیغمبرو نا نسیت نا آخو تا نسیت کڑے دے زانی اس رسترے کڑے دا واقعی انسان دے چاہے خطیب الانبیاء دے جنی دا من لے نبیاء پر خبگانوں سلی لے نورسی اس اللہ چلے اسو واقعی ذکر کڑے نو اس یو خبر ذکر کئی چی دا طریقہ دا اللہ دا طول سر دا طریقہ دا اللہ دا دا چی کلم اللہ یو نبی ولی گی قوم تا نو دا دی کلی دا اسیدن کی اللہ پا دو تکلیفونو کی امتحانونو کی راولی دا مال امتحان او دا بدن امتحان چی پا دوی کسی رایشی عجزی رایشی اللہ سر تلون مضبوط شی دا دی دا پارا دا دو قسم امتحانات رازی یعنی پا منگ بانیم دا رازی یا امتحان پا مال کی یا امتحان پا بدن کی دا دی دا پارا چی منگ واپس شو اللہ تا بیا کردی سیو شی چی رب العالمین پا دوی دا امتحان دیر کی دا گوی دا سرکشی نافرمانی یار صدر آسا اگه سختی تی بلکل ختمی کی صرف ولا نعمتون و خوشحالیانی ورکی نو دومر خوشحالیانی ولا ورکی چی دا گوی ناگه دین و غرس اگه تیرش نو که سوکو تا داوی چی گورا مخ که پتاسو سخت را گلی و تکلیفو وس خوشحالی را لی اللہ تا واپس شی دا اللہ شکر ادا کی ننا جیوی دا خود پوخان زمان پلار نکبانی بدا نراتلو دیکھ دا خبر دا کم زیدر آگلی دا چی اللہ تا واپشی و جزیو کی دا خود دنیا نظام دے کل راحتا کل سختا دا سی دا گوی دا زلون سخشیو نو بیا با اللہ دیسی چلو کو چی دوی بے پری خودو پری بے خودو چی دوی بے سم پا دی گناونو کیا پا دی ہر سکی ورنے نووتو گنا اللہ با چانک راونی وال وما أرسلنا أو ندلي قليما في قرية فيوكلك من نبي يو نبي إلا أخذنا أهلها مقروني والمن أسيد كداغي بالبأساء والضراء فتكلف دمالا وبتكلف دبدا لعلهم يضرعون دا دی دا پارا چی دویا جزیو کی اللہ انتا ہوئے نکڑا امتحانات دی دا پار رازی خواد چی منگ سو کو جزیو کو دا خبر گو رہے منگ تم دا کنا منگ بگی نیو منگ تم دا چیرا امتحانات چی سمر رازی چی زمان دا اللہ سر رابیتا مضبوط شی پا ہر حال کے پا سخت کہ اللہ سر رابیتا رازی تا پا صبر کی دعا گائن بگواری پا راحت کہ اللہ سر رابیتا رازی شکر بادا کے عبادات بکے هر حال کی بتا کیا جزی ثم بدلنا مکان السیئت الحسن بیابا بدل کو منگ بزید تکلیف بانی خحال الحسن خحال توی
السيئة بد حال توي نو ده بد حال بزيبه بي الله سره وستو خا حال ده امتحان دي حتى عفو تردي چدير بشو دوي او دير نعمتون بودا خلق بم دير شو نعمتون بم دير شو وقال وويبه قد مس آباءنا الضراء والسراء يقينا رسيد لي دي بلاران زمنتا تكلفنا وخشالي يعني دا خبري سيدي عامي خبري دي ديك سيدي دا وباغوي مراقلو فأخذناهم بغتا نراوني والمنقاقوينا سابا وهم لا يشعرون وقوين بويدل ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا أو ككلوا لو إيمان راولي أو تقوى كنه دا جي سمرة كلوا لذكر شو الله ما قوي سر ظلم نو كره كدي كلوا لو إيمان راولي أو تقوى بك وقر بدار سكي نسيت منك تدا كلوا لو قمل دي كنشتي كستاسو دا خيالي جي الله وسم نسيت دلوت علیہ السلام قوم تكي كسنگا كانت شعب علیہ السلام قوم تلی گیا دے چاہ تلی گیا دے منگ تلی گیا دے کچرت کلوالو ایمان راولے وے یا تقوی او تقوی پکی وے لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ نُخَامَ خَارَكُ لَوْ كَلِبَوَي مَنگ بَغُوِي بَانْدِي بَرَكَتُنَ دَ اسْمَانَ وَدَزْمَكِنَا اسمان نبارانونا دزمكينا قسم قسم ميوي فصلونا او نور ديرسا ما ندا كتا غواري چه رزق كي دي بركتي پا زمكا كي پا بچو كي پا مال كي نو ايمان و تقوى ولكن كذبو مگر اغوي دروغ جنو گنل اغوي پیغمبران وحي اللہ ادھر اجنو گنو فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ نُرَاوَنِ وَالْمَنْغَ غُوِي فَالسَّبَبْ دَهَكَ سَجْيَا غُوِي بَكَ وَالْ أَفَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَى أَيَنُ فَأَمَنْ كِدِي كِلِوَالَ بَلَ مَا نَيْدَ أَيَنُ نَيْرِي كِلِوَالَ أَنْ يَأْتِيَهُمْ بَأْسُنَا بَيَاتَ چرا بشیدوی تعذاب زمنگا پشبکی وهم نائمون پا دیسی حال کی چی دویو دی او امین اہل القرى او آیا پا امن کی دی کلوالا ان یأتیهم بأسنا ضحا چرا بشیدوی تعذاب زمنگ پا وخد ساخ کی وهم یلعبون او دیبلو بکی مصروف بھئی پا دنیا کی دیسے خبر سکتیم تیرہ شوا ماس بخین ہم دی صورت کی اول تمہ دی آیت تا اشارہ کرنے والا جو سراغ او تا استمائلو میں سورہ عراف کرا رواند وزاحت شوئے دی افا امینو مکر اللہ ایا بیری دی دوی دا تدبیر دا لانا یا دا عذاب دا لانا فلا يأمن مكر الله بس نبي يريكي دا عذاب دلانا إلا القوم الخاسرون مگر قوم توانيان هر وقت بدلانا يري هر وقت عائشة رضي الله عنها وي كلا بس سيلي لغا تيزا وچه لئي دا ودى رسول صلى الله عليه وسلم مخ مبارك رنگ بزيرش او كورت نبوتو بيابراتو وطوران نبوتو اگلو تی یا رسول اللہ ولی وی عیشی کا عذاب شی آغا انسان یری دو مؤمن ہر وقت دا اللہ دا عذاب نیری دا اللہ دا عذاب نو پا امن کی گی نا او کتا دا ویچ ما سر نعمتون دیر دی خوشحالیانی دی نو جوابی سرے دام دا اللہ دا رانی او طریقہ دا کم جی کی تیرا شوا وست دا یو آیت مخ کی باز دیتا پراتی کرنا وی علا بدا اللہ دا عذاب نیری گو چی سی او چی سختی و غریبی او دا غیبی او بیری او اسی وی اللہ دوم رسرہ کردی خوزبا جو دا اللہ خواقی مکر
نحن بازو غلط قمان ده وغلط سوج ده نكلا الله دي سكي ده نعمتونا دير وركي دي ربارا چه ده امتحان كي راگير كي وبيرا ونس نزك الله طولو تنسيات كي أولم يهدي للذين يرثون الأرض من بعدها أي ندخ كار الشيء كسانو تا شي بميراس أخلز مكة ورستو دو سيدن كداغينا وست چا سرد بميراس وست منك سرد دويت دا خبر ندخ كار الله ويسا اللو نشاء وصبناهم بذنوبهم چه که اغوالو من وبرس و عذاب دوی تا بسبب دا گناهونو دا دوی لگه سرنگه چه مخ که ترسوله ها قرآن بلزی کم دیسی آیت که اللہ دا خبر کرده سورت طاها که براشی نور زینو کم دی افلم یهدی لهم کم اهلکنا قبلهم من القرون یمشون فی مساکنی اللہ دوی سوچ لکه دی خبر اکی چه ما دا دوی نمخ که سمرا پیڑی سمر قومون حلاک کری دی علاکہ دوی دا گوی پا کورونو کیا دا گوی پا زمکو کی گرزی دا گوی سوچ خبرت چیو سڑے دا آگا چا پا زمکو کی گرزی چا آگا اللہ تبا کرے او دیتی عبرت نا دی وَنَطُبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ او مُهُرُ وَوْمَنْ بَزْرُونُ دَ دُوِي فَهُمْ لَا يَسْمَعُونُ دُوِي بَنَاوْرِ تِلْكَ الْقُرَانَ قُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَائِهَا دغا کلی دی بیانو من پتا باندی دا خبرونو داغینا ولقد جاءتهم رسلهم بالبینات او یقینا راغلی وغوی تا پیغمبران دا غوی پخکارا دلیل نسرا فما کانو لیؤمنو نو نو غوی چی ایمان راولے وی بما كذبوا من قبل فهغس يا بدي وجا چه دروغ جن گنلی او دوی پاولكي اولكي دا حق سا گنلیو دروغ جنی گنلیو او بیزد و عناد راغستو نو داگی دلا سول اللہ بی توفیق نور کو مانا بسبب تکذیبهم دی بات نه دا بیما دی با تا پاربی که با سببی یوی لکی الباو دا با چی کم دا سببی یا دا بی سببی تکذیبهم بالحق اولی دوی ایمان را نولو پا سبب دا دی چی دوی دا حق پا اول پیر سگن لیو دروغ جنی گن لیو یا دروغی و تیویل کذالک یطبع اللہ علی قلوب الكافرین دغشان مهر وی اللہ پا زنونو دا کافرانو خیالم دے چی اولا کیا تا در اغجنو وی نسی جلو شو اللہ پا زنونو اللہ تا زنونو مهر وی اس ایمان نشراو وما وجدنا لی اکثرهم من عهد او ندے مندل من دا دیرو دا دوی دا پار پورا والے دا لوز دیرو پا کلو زنان ندی پورا کری وَإِن وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ او خام خام مندلی دی منگ زیاد ددوین خام خانا فرمانا ثُمَّ بَعَثْنَا مِن بَعْدِهِمْ مُوسَى بِآيَاتِنَا بیا ولیگو منگ ورستو ددوین موسى علیه السلام پا معجزات زمان سرا قسم قسم معجزی اللہ ورکڑی مخی تذکر دا موسیٰ علیہ السلام سنسا تیرا شیوی الی فرعون و ملئی فرعون و غٹان دا قوم داغتا فظلمو بیا نظلم کو آگوی باغی سرا اسا سرا معجزو سرا لکہ اللہ قرآن کی وجحدو بیا واستیقنتا انفسهم ظلما و علوا انکاری اوکو حالانکہ خوط حق معلوم خود ظلم دلاسا و تکبور دلاسا نو دلتا دا مطلب دا ظلم اوکو فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ نوگورا چی سرنگ شو انجام دا فساد کونکو خدا خبر یاد ہے کئی ما خود دادتی یو ذکر کرا
چې الله کله واقعه تفصیلی راوړي کله مختصر راوړي هر ځکه خپل فائدې بل خبره کله چې الله دا واقعي بیانی او یاغه داوی پیغمبر داوی هغه داوی بیا پیغمبر داوی هدي مطلب دا نه چې دا په یو ورځ کې ټوله قصه شوي ده د سینې ته سوچ کې چې راغه مازیګر منځنه بعد د داوود شروع کړ یو ماخامي بیا په دریاب کې ډوب کړ او قصه ختمه شو نه دا د کلونو خبرې دي اوږدې خبرې دي په منځ کې ډېر څه راغلي خو رب العالمین هغه حاصل موږ ته بیانوي خلاصه بیانوي موږ ته وزلت وقال موسى اوي موسى عليه السلام دا خبر ایز پاسانه یو هغه ورغه وکړه نه نه په منځ کې ډیره خبر راغلی چې نور زین کې برایش هغه څنګه لوی شو بیا دا هغه د لاس چې د قبطی مړ شو بیا هغه مدین ته لا شعیب علیه السلام لور سره واده وکړو بیا ول الله په لار کې نبوت ورکو او بیا لاړ په فرعون پسې وقال موسى اوي موسى عليه السلام يا فرعون إني رسول من رب العالمين اي فرعون يقين يقينا رسول يمد ترف رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق لا يقيم تنبوين بلا باندي مقر حقا خبرا پیغمبر دي نو پیغمبر نو إذا الله ببارك مقر حق خبرا قد جئتكم ببينة من ربكم يقينا راولي دي يا راولي دي ما تاسو دخكار معجزا ده طرف ده رب استاسونا من ربكم ده لا ده طرفنا ده فأرسل معي بني إسرائيل نولي ما سر بني إسرائيل مخي تفصيل سورة بقرة كتير شيء سنس نيوخد دعوتي لتوحيد تربتا او دويمو مسألة سدا ها؟ بني اسرائيل زاد ولدي قال وي فرعون ان كنت جئت بآية كترى اغلي بيو معجزين سرا فاتي بها نراخ كاركا ان كنت من الصادقين كي تدرشتنونا راولا زاد فألقى عصاه نغزار كرم موسى عليه السلام أمساخ بلا فإذا هي ثعبان مبين نناسب مار شوخ كارا ثعبان أزدهاش وتويلكي غط مارشو ونزع يده دي سم رازي عبد الله بن عباس وي چې د دې امسا نه غټ مار جوړ شو او دا خوله یې دې سي وازه کړې وه او دا مار د فرعون طرف ته روان عبدالله بن عباس امام ابن ابي حاتم او نورو دا اثر راوړی نو یې کله چې فرعون ولیدو چې دا مار ما پسې را روان دی نو دې خپل تخت نه ور ودانګله خو یې ټوب کړو د یېرې نه او بیا موسی علیه السلام ته وویل دا ودرو زمانه نو هغه بیا د الله په حکم سره هغه مار را واپس کو نو ثعبان مبین معنا غټ مار ښکارا د معجزه دا وه ونزع یده او راویستو لاس خپل د ګریوان نه د ګریوان نه چې لاس راویستو فإذا هي بيضاء للناظرين نناسا باغ سبنوكة كتا فلقيدو با خبا غير دي بمارينا يوخو سبنوالي اغا دا براغي مرزا غي رابشي قرآن بلزك اللاوي من غير سوء يعني دا لا سبنه دا دا سا بمارينا دا بیا چې به واپس کو بیا هغه رنگ صحیح شو قال الملأ من قوم فرعون قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر عليم وی غټانو د قوم د فرعون
يقينا دا خام خاجادو قردي دير بوغا دا دا باطل پرستو كارد دا اول نبي نوم دا سكيخو دا جادو بدنامو دا حق يريد أن يخرجكم من أرضكم غوالي تيوبا ستاسو دزمكي ستاسونا توس خلق را گرمي مقابلة خوصر نيشي كولي نو خلق بدي را گرمي چي دوی تاسو دزمكي نوباسي گورا فماذا تأمرون نصحكم كويدة ببارك مشورة روانشو غطان درباريان قالوا يا غوي أرجه وأخاه مهلة وركدتا ورور ددتا عبد الله بن عباس أرجه أخره يعني تيم ولا ورك أو قتادة رحمه الله أرجه ما ندادا چه ده بنكا ديم بنكا وضروري بنكا يسا وقت پوري وأرسل في المدائن حاشرين اولی گپ خارونو کی را جمع کون کی اسد پارا یأتوک بکل ساحر علیم راب ولی تا تهر جادو گردیر پوا هر خار نیرا ولی خا دوم را یرب را گلی دی یری تا گو ری خا اول کار خداو کی جی را دو بن کئی دوی باہر میں پریدیزی کی جی دوی کار ہاں نور خراب ای نیو خدا سڑی بن گئی دویم کسان ولی گئی چی جادوگران راولی خدا هر خارنا دریم یرا خوام دیسی کدو کریل جادوگر نا چی سی خب پوهد دا اس بدو یرا را گلی دا او خی یرا پی را گلی جو سو کیا را دی سڑی مخنیوی خو کول وار راجم اکرو وجاء السحرة فرعون أو رال الجاد قران فرعون فسي قالوا ويوي إن لنا لأجرا يقينا زمن دبار بخام خامزدري إن كنا نحن الغالبين كشو من زور ور دو خدا الله درزر بارخوني دي لگيا گنا او كرتبون كي جادو قران جي نداول نے شرط وہ تڑو چھ مال با خدرون را کے زکے چھ غٹکار جا زکا فرق دے دا پا دی کی او پاگا سڑی کی چھلے اللہ در ازاد پارا لگ گیا سنگ با دوی غالب شیوے با موسیٰ علیہ السلام بانے او گا دا خپل رب دا پارا لگ گیا دا دوی دا پیسو دا پارا لگ گیا او دا اگر سر معجز دا او دا دوی سر جادو دے اگر سر رحمان دے او دوی سر شیطان دے قال وي فرعون نعم او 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 بغم شيخ خوز دي سلينا بخلاص كي بيسي رب باران بدا بانيوكو بلدا وإنكم لمن المقربين او يقينا تاسو بخام خادني جديك ليشوني خاص درباريان بشي زمان باچه سر نجدي كيناسته ولا خبر خونه دكين بس ايش عربشی سورت طه کی تفصیل چی دا ورز دوی سنگ وٹا کلا موسیٰ علیہ السلام تیوی کم ورز اگو تیل اختر دا ورز سید مقابل دیسی ورز کی دا و کم دا اختر چرا تو خلق راجم شی جی پتہ ہو لیکی چرا جم شو قالو وی دوی یا موسیٰ موسیٰ اما ان تلقی ياو غرزوت وإما أن نكون نحن الملقين أو يا بشو من غرزون كي ده أدبوك ده سوكو أدب نزك بعض علماء داويلي ويدي أدب دلا سال الله ولد إيمان توفيق وركو عبد الله بن عباس وي ويسهر جادوغرانو ما خامل شهيدانو سهر جادوغران ما خام شهیدان دست مؤمنان دشتی نو دا ادب او کد اللہ دا نبی ادب دا انسان نگر سڑے جوڑے بید علماء و ادب دا دیندار و خلق و ادب دا مشاران و ادب دا سپینگیر و ادب پا دیسر اللہ
سړی ډیر ترقی ورکه ډیر مخکې شي کله سړی بیا دبی کنه ډیر مولیانو سره کینی ډیر کتابونه ګوري هو الله یې مخکې نه بوسي کله یو الک موږ په خپلو سترګو لیدلی پیژنوی علم کې کمزوری ذهن یې داسې تیز نه وي خو دومره ادبناکي د الله ادب کوي د الله د کور ادب کوي د قرآن ادب د حدیثونو د علماو دقه کمزوري زين ولا نه الله دې امت یو غټ سړی جوړ کړي نو ادب او ادب ځکه سلف بوي وي موږ د علم نه زیات ادب ته محتاج یو د علم نه زیات ولې چې ادب د پکې راغی د علم به یې زده کړي او دا علم موږ ته ادب ښیي دا علم موږ ته څه دا ټول قرآن چې موږ وایو دې کې موږ څه زده کوو کوم ادب الله سره ادب د هغه دین منل هغه احکامات منل د پیغمبر ادب د معاشرې ادب او بیا به چې دې څه دا کتاب خو دې دپاره وایو دا قرآن قال القو موسى عليه السلام وغرزوي تاسو حکمت دې کې دا چې خلک به اول د دوی د جادو ویني بیا به په جادو پسې حق راشي نو حق وایسې م زوروري نو دا به په خلکو باندې ښه اثر وکړي فلما القوا نو هر کله چې وغورځولې هغوی همساګانې او پړې سحروا اعین الناس نو جادوی وکړو په سترګو د خلکو نظر بندی دی ته وایي دا د جادو یو قسم دی او دا دلیل دی چې جادو اثر کوي ځکه چې الله وایي جادو یې وکړو د هغوی په سترګو نو که اثر یې نه کولی نو بیا څنګه بل دا چې الله څه وایي واسترهبوهم ویرول هغوی که څه نه وایي نو بیا یېروه نه وه وجاءوا بسحر عظیم او رای وړو جادو لوی واوحینا الی موسی او وحی وکړه موږ موسی علیه السلام ته ان الق عصاک چې وګرځو امسا خپل فاذا هی تلقف ما یأفکون نو ناڅاپه هغې تېرول هغه څه چې دوی جوړول د هغې نه یو مار جوړ شو او هغه دوی چې کومې همساګانې او پړې غزار کړي د هغې نه ماران جوړ شوي هغه ټول ماران یې وخوړ فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون نخكار شو حق او بكار شو عملنا تشدوي كول فغلبوا هنالك بس بلش والفرعونيان بدغزكي وانقلبوا صاغرين او بشو زليلان وألقي السحرة ساجدين أو غزار كريش جادو غران سجد كونكي قول دلتا الله دي سيوني ايش جادو غران سجد وكرا ويسا او قول زوليش او غزار كريش معنى دا چه بي اختيار پا سجد پريوت التا قو او جادو غران دي او تا قو پتا لگي او تا پتا لگي جرد دا جادو نده الله يبريوت بي اختيار بسجدة قالوا آمنا برب العالمين إيمان راولي دي منك برب العالمين دا سنة جاز لك راشي رب العالمين جاتوي فرعون تنزكوي رب موسى وهارون چه رب دا موسى ودهارون عليهم السلام دي قال فرعون وفرعون أغب حق ایران پاتې شو چې داسې جاخره ته جوړه شو موږ وایو چې سړی به پړ کړو هلته موږ ته یې جاخه جوړه کړه دا کمی چې راوسي دا معمولي جادوګران نه دي که نه هلته دوی پسې هم شاته خلک دي الله چې یو خبره راښکاره کوي په څه طریق دی اوس هغه زاړه هغه ماهر هغه مشران راوستي دي نو چې دوی ایمان راوړي نو څه کېږي هغه کشران هم راوړي که نه نو زری وی
آمنتم به قبل أن آذن لكم أي إيمان رولو تاسو بدا باندي مخي دا دينة إجازتو كم تاسو تا تاسو قد سر زمانة تبوسو نكو إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة يقينا دا خام خام چل دي جوڑ کرده دي تاسو بخار کی لتخرجو منها أهلها دا دي دا پارا چهو باسي تاسو دا دين وسيدون کی دا دي فسوف تعلمون نزر دا چه پوا بشي دا اوز دا در اغجن تو گروه تاسو چل جوڑ کرده جادوگران چه راوستو دوی راوستو دا کم زینا دا هر خارنا نو تاسو چل جو آها صحیح شو تاسو دا موسیٰ علیہ السلام سر مخ کی ملاوشی ہوئی جی دیسی اولو بابا کوا اب یا ہم پس سجدہ پریوزو دا کارم کوا نو دا خود تاسو را ہستی دی او موسیٰ علیہ السلام پدگا لگ وقت کی پدگا لگ زمانے کی سنگر خار تلالو خلق را چبکو او اگر بنکڑی دی نو دا سگو را دوی اگر دجل او زب پتا سو پوئے ما دا غریبانان و باسی دی اسمکی نا دا اسا خلق را گرمائی گورا دا غریبانان و باسی دا خورو دی کورو نری دا خورو دی جیدادو نری نو دی سر جاہلان سی شی جذب شی خواست منگ زمکا منگ ایسر نمار اولی زکر منگ زمکا بکی خرابی آنو بل او دا دلیل دری طولو دی او دا آخرنی خبر دی بوزدل و باطل پرستو دا لو قطعن ایدیکم و ارجلکم من خلاف خام خاپری بکم لاسونستاس و خبیستاس و رد و بدل ثم لو صلبنکم اجمعین بیا بخام خاپان سکرم تاس و طول واسم مومنانو زل چی دا واقعی کلا وورم کنا او بعد دیسی نور واقعی دی نو حیران شم ورطا چی دی خلق اللہ پا دی لگ وقتی دا سی مضبوطی ایمان ورکڑا منگ با دی اسلام کی پیدا شیویو او دا بازو بکی او اختم سپین شیوی دی دا بدن او دمرا غیرت والا بکیدی لگو مومی ناغوی و تسوی قالوی اغوی انا الی ربنا منقلیبون یقینم منگر بخفل تورگر زیدن کیو مرم کا خوزیت نجات بسوشی اللہ خوالا بورش دا اللہ خوالا ورطل دا خو نعمت تی مرم کزا منگا وما تنقم مننا او بدنگنی تزمنگنا یعنی منگ آخر سعیب منگ کی سعیب دی او منگ سبت کری دی سوائی دا دینا إلا أن آمنا بآيات ربنا مگر دا خبره چی ایمان را وڑی دے منگ پایتنو دا رب زمن لما جاءتنا هر کل جراغ للمنگتا صرف دا گناہ منگ کری دے چی کل دا اللہ احکام و آیتون را لو منگو منل سناشنا دعایو گفتا ربنا افرغ علينا صبرا اے رب ازمن راتوی کب من باندی صبر دلوی صبر گواری یو خدا وریدو خبره تا زناسی او پری پوس قارینی اسیان لگی دری اکم مزیدار او دا دا از ربو جی دوی سر دا دوا کولی جی صبر راتوی کب او یو آغا وخو چی دا فرعون پشم باچا تا مخامخ ولاری او سزور او طاقت تینی و فرعون ذی الاوتاد اللہ فرعون ما آغا چی پا بدنونو کی بے نیخون تکوال خلکو تا لیسی سزا بے ورکو نو دکا ٹیم کی ذکر دا دعا اکڑو یا اللہ دا صبر رب انرا تویک بلا و توفنا مسلمین او ملک من مسلمانان لیسی نچی دی سخت و سرم دا ایمان گڑ وڈ نشی چرتا بوزدی لنشو سا خیستا دعای او گفت پدی دو جملو کی ار سرا جمع کر اس کی سورانشو خلق مخیم
دا اغا خبرنا متاثره وكمي چه موسى عليه السلام قولي اوس وسخه متاثره شو نمشران سوي. وقال الملأ من قوم فرعون اوي غتان دا قوم دا فرعون اتذر موسى وقومه اي بريديت موسى عليه السلام وقوم داغا اوس دي درباريان اوس رخفل غموم دي گنا او دغه دي براتي روټي موټي تاو اي دغه تا نو د دوی قصه ورانی کی که فرعون تبا کی د دوی قصه چا سره ورانه ده د فرعون د تبایی سره دوی زره خپل غم شو خا پریدی ها فرعون را گرمی موسی تم سنوی او قوم تم سنوی لیفسدو فی الارض دی د پاره چې فسادونه وکړي په ځمکه کې دا عجیبه خبره چې کله شپه ورشی ورسته شي شپه شي هغه دي شي ته وایي دوی اوس پرېږدي موسی علیه السلام او هارون علیه السلام پرېږدي چې فساد وکړي وَاذْرَكَ وَآلِهَتَكَ او پرېږدي تا او معبودان ستا یعنی مارکیټ به دې ډاون شي خلک دره ټول لاړو تیم پاتې کړي او معبود شته ده کوم معبود دی اخو نمانو معبود خوی نمانو خو داگه بوتان موتانو نو داگه بوتان دیم لارو او تم لاری اخو سشو قالوی فرعون سنقتل ابناءهم زرده چی ملب کزامن ددوی و نستحیی نساءهم او جوندی بپرید و زنان ددوی مخی تفصیل تیر شیو چی دا سو پیری دا کار شوی ده و کل اولی وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ او یقینا من دا پاس دا دوی زور وریو خدا سویم پیر دا قتل دا دویم پیر دا قال موسى وموسى علیہ السلام لقومی اخبال قوم تا او سال تاغ کسانم نوی دی قوم سے دے کم زور دے نوی دے ایمان الہ مضبوط ندے بس آگا تا نصیحتو نشورو کرو استعينوا بالله واصبروا مرستغوالي دالانا وصبر كوي إن الأرض لله يقينا زمك دالادا يورثها من يشاء من عبادي فميراس كي وركي چاة چيوغوالي دخبلو بندگانونا والعاقبة للمتقين او خان جام د متقیانو د پاره دی قالو وی هغوی ډېره د ناامیدۍ خبره وکړه ګوره یو دادی دا د موسی علیه السلام ملګري او یو زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري هغوی څنګه قربانیانې ورکول ابولهذی باره کې خبره شوې قالوا يا أبوي أوذينا من قبل أن تأتينا تكليب راك ريشوه دي منك تمخ دينا چي تمنك تراشي ومن بعد ما جئتنا ورست دينا چي تمنك ترالي استادرات لونا مخ كم تكليبون راك لي استادرات لونا بعد مخ كي كيالا يعني مخ كنا ده فرعون ظلمونا ده بني اسرائيل وزراء رواد دا د موسی علیه السلام سره خبره نه وتړلی شي موسی علیه السلام د پیدایش رسیب دا چې په هغه یو یره راله نجومیانو خبر کو خوب ولیدو چې زما د بچایي به ختمیږي دی بني اسرائیلو کې به یو ماشوم پیدا کیږي د هغه په لاس د هغه به یو بل زیاتی شروع شو نو دا نه دی چې له دې نه مخکې د زیاتي نه کول زیاتي د پوخانه را روان دي قال موسى عليه السلام عسى ربكم أن يهلك عدوكم نجد دي رب ستاسو تتبابك دشمن ستاسو ويستخلفكم في الأرض أو نعيبان بكتاسو بزمكك فينظر كيف تعملون نقولي بچه سنگ عملنا كويتاسو ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين
او یقینا راونی والمنگ فرعونیان پقحتنو سرا ونقص من الثمرات او پکم والد میو سرا امتحان دے قحتنا پی ملا را وستو میوی ولم کمی کلی یا اللہ ولی لعلهم یذکرون دا دید پارا چی دوی نسیت و آخلی دمرا مہربان رب تی که نسیت و آخلی او مؤمنان شی هاڑی سپیر خلقو فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَا نو هر کل چی با راغی دوی تخحال سنعمت براغی قالوا ويبدو لنا هذه دا زمن دا پار دي منگ حق داري او زمن دلاسة دي دا نعمتونة چا دلاسة دي زمن دلاسة دي وإن تصبهم سيئة او كبور سيدو دويتا معمولي شان تكليف يا ستكليف يطيروا بموسى ومن معه نو بدپالی بینی و پا موسیٰ علیہ السلام او پا ملگر داغ یروی دا دردی سپیرو دلاس او کما مولی سب نعمت بیولی دا چا دلاسا زمانگ دلاس اکلنی چوی موسیٰ علیہ السلام راغلے او دا دا ملگری دا پیدا شیوی دی او دا عذابو نی او کما قلان دی تا سوچ نکی چی دا عذابو نی پتا سو سو دی رالو کم دید پر رالو کنا چی اللہ یرئی تاسو چی پا دی سڑی ایمان روڑی گنے تباب شی دید سوچنو الا انما طائرهم عند اللہ یقینا سپیر والے ددوی دا اللہ سردے معنی دا چی عبداللہ ابن عباسوی مصائبهم عند اللہ چی دا کم مصیبتون جی بدوی رزیر چاہ طرف ندی دا اللہ را طرف ندی ولكن اكثرهم لا يعلمون مگر دیر دا دوینا نپویگی دمر زدیانو وقالو مهما تأتینا به من آیا او اوی دوی هر اغا شیچی تراؤڑی منتاغا یو نخا لتسحرنا بها دا دید پارا چی جادو کی پا منگ باندی پاغی سرا تا چی هر دلیل روڑی او هر نخ روڑی چی پا منگ بانی اثرو کی او منگ تی متاثر شو فما نحن لکا بمؤمنین نو نیو منگ پتا ایمان روڑون کی خسپا خبر اوکر کار سراتو خونی من اللہ پی نور عذابون روستو فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد نراوليق من باقوي باندي طوفان والجراد وملخان والقمل وشبقي والضفادع وشندخان والدمونا آيات مفصلات نخي جدا جدا فاستكبرون ليوكلاوي وكانوا قوما مجرمين او وقوم مجرمان الله ببدي طريقي سر عذابون روستي سعيد بن جبير رحمه الله واثر بهي كدادي چي اوله كي بدو بني الطوفان راغي كان مخكي ذكر شو ندوي رالو رامندي كلي موسى عليه السلام تي بس اللہ تا سوالو کہ چی تا توفال داری کی منگ پتا ایمانم روڑو او بنی اسرائیل امتا سر پریدو ناوی سید آگا توفان اللہ ودر داگین بعد کہت پا دوی راگا دوی بیا را منڈی کل بیا اللہ ملخان راولے گل دوی آگا فصلو نیتا باکو دوی بیا را منڈی کل بیا اللہ سپگی پا دوی کرا پیدا کل چار سے والا تباو برباد کل دوی بیا را چی عذاب بلری شو بیا بوا پشو بیا چندخان هر شی که بیا چندخ بروتو بعض اثارو که رازی چی خلی پوری بیا چندخ را رسیده لگ خبر بینی شو کول بیا وینو پا هر زی کیوا او هر پیر لب دوی راتلو سبیوی
چې خپل رب ته ووایه چې د عذاب لري کی موږ به ایمان هم راوړو او بني اسرائیل به هم تا سره پرېږد او بیا به راوپش شو. ولما وقع عليهم الرجز او هر کله چې به واقع شو په دوی باندې عذاب قالوا وی بدوی یا موسی ای موسی ادع لنا ربك اغوال من لرا درب خفلنا بما عهد عندك بس سبب ده دي چه واده کرده ده تاسره ده سو واده کرده یادا یا بل دي نوازه چه ستا دعا بقبله لئن كشفت عنا الرجز کلری کو تا زمنگ ند عذاب پا دعا سرا لنؤمنن لک خامخ ایمان براوڑو بتا ولنرسلن معک بنی اسرائیل او خامخ و بلیگو منگ تا سر بنی اسرائیل فلما کشفنا عنهم الرجز نو هر کل چه بلری کو منگ داغوین عذاب إلى أجر هم بالغوا تراغي نيتي پوری چی دوی برسیدن کیو آغیتا إذا هم ينكثون دقا وقت بدوی ما تولوز علوز بے بیاسا کو آغی بے ما تو یو نیتی پوری بتی اللہ عذاب لری کو یو نیتی پوری ولی اللہ وی زکر چی اللہ تا پتو جی بیارا وپس کی نل تو بی بل عذاب بیارا ونشوا بعض مفسرین وی چی فرعون نور تنگ شد قوم تنگ شد عذابونونا نو بنی اسرائیلو تیسوی وی زیلار شی زیو سی اجازت ولور کو دی اجازت نباد بیا پخیمانا شو چیر دامی سی چلو نو بیا بسی ورا گئی پلکاو لخکر بوتو دریاب سر رالان دیکروالت او دی تفصیل امخ کی تیر شوید چی ونشوا اخیر کی پی اللہ در عذاب راوس کم یو سمندر کی تدوی غرق کول فانتقمنا منهم نو بدلوا غستمنگ داغوینا فاغرقناهم فی الیم نو غرق مکرل پا دریاب کی بأنهم كذبوا بآياتنا فدي وجهي أقوي دروغ جنكرن لوايتنا زمن وكانوا عنها غافلين أو أقوي داغين ببروا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون أو بميراسكي وركر المنغا قوم تاتشي كمزوري بقرن لكيدل سوك بني اسرائيل ده اللي طاقت تقوري خا ده بعض ملگري نا امید اي بعض مسلمانان تو تو اللہ بدا ده مسئلہ حل کی خود اللہ نا خو امید نساتی او گورا پا اللہ چی ری سنگ گمان کا وقشان ده سرکی کستا پا اللہ خو گمانو هر سب اتا حل کی ده کم زور قوم ده کم زور چی ده فرعون بندگی بے کولا سما اللہ منگا غویل پا میراس کی ورکرل مشارق الأرض ومغاربها مشرقنا دزمك أو مغربنا التي باركنا فيها هذا زمك بركتنا تولي من باغيك الشام زمك يا ولورك وزداد الله قدرت الله بدي قادر لي استابدي استهدى ولو عندك مسألة داني شيء الكولي دا غتر لك استاذ دا غتيري دا غتر هذا وتمت كلمة ربك الحسنى أو برش وفيسلا دربستا خيستا فيسلا يعني وعدا أغا خيستا وعدا دالا برشوا على بني إسرائيل ببني إسرائيل وباندي بما صبروا بدي وجه چه صبر کڑے وغوي معنى دا چه صبر سڑے وكينو اللہ تي مصيبتونا داري كي ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه
او تباكر المنغاغا ساجي كول بفرعون او قوم داغا وما كانوا يعرشون وغت يغوي بچتنا جوڑ وال ابادياني وهر سول الله سكرو اغي ختم كرو. وجاوزنا ببني اسرائيل البحر او پوري استلمن بني اسرائيل بدرياب فدرياب باني دوي واوريدو دا بحر احمر دي تولكي او دا غيب دي ساحلي لار باني دوي دا قشان واوريدو تردي جي باغوبو كي تير شو اغا وقير روان دا او مخي مسنة تفصيل تير شوه دي جي پلار پمنس كوت الله وچلار ويستا كلش دوي واوريدو فأتوا على قوم يعكفون نراتير شدو بيقوم باني چي من جوريك ولا على أصنام لهم دبتان اخبلوا. هذا كم قوم مفسرين بك اختلافت وكم انت معلوم نشي نقصان بك نشي مقصدي خبر داشي يقوموا او دبتان بندقي كوان دا دیو تم زلو تخنی دولی مخی دوی که دا قسی پاتی شیوی التا با دا بوتان و بندگی کولا کنمی سرکی آغا قسی بیا رایده شود. قالوی دوی یا موسیٰ اے موسیٰ اجعل لنا الہا وگرز و منگل ریو معبود کما لهم آلیہا لگا سرنگا چی دوی لر معبودان دی منگلم دیسی او ترتیب روان کا. قالو یا غا انکم قوم تجعلون یقیناً تاسو یو قوم یای چنا پوہی کوئی دا دا جاہلان و خبری تاسو چی کوئی ان هاولائی متبر ما هم فی یقیناً دا کسان تبا بکڑیشی ها غا چی دوی پا بندگی دا غا کی دی وباطل ما كانوا يعملون او باطل دي اغا عملون جدو يكي خب دي خبر اسر كافران نشوولي جاهلانو او غتموي انكم قوم تجهلون. قالوا موسى عليه السلام اغير الله يبغيكم الها اي سواد لنا تلب كرمتا سلر معبود وهو فضلكم على العالمين او حال دا چاغغ ورکڑی ایتاسو بمخلوقاتو اسیوی دا بمناسبی چی تاسو لی دومر نعمتو ندر کرو زوز دا غن علاو تاسو لی بل معبود ولتو نیو نعمتو تا دام رای دی و اذ آجیناکم من آل فرعون او کل چی بچ کڑی منگتا سود فرعونیانونا یسومونکم سوء العذاب رسول بیتا سود بد بد عذابونا یقتلون ابناءکم وجل بیزا منستا سو ویستحیون نساءکم او جوندی بی پری خود زنانستا سو وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او بديك امتحان د طرف دربستان سنلوي نو چې کم رب د سره دومره ښه کړي دي وسوکو د هغه بندګي پرېږدو. وواعدنا موسى ثلاثين ليله او وعده وکړه موږ د موسى عليه السلام سره دا دیر شوشپو دا کلش دوی میدان تیه یا صحرائی سینا کیو نعل تر دوی زورت را پیخ شو ستا کتاب تا یعنی بدنون خو بچ شو دی فائدی تا سوچ که ہوئی بدنون خو اللہ و لسه کرو بچ کرو وست دا روح دن نبچ که ولواری او دا روح دا بچکی دو تری کسی دا وحی باندی عمل دا وحی نیشتی یعنی کتاب نیشتی نو اللہ رو گفتو موسیٰ علیہ السلام دیر شوش بولا
واتممنا بعشر او پورکڑی منگ آغا پلس نور سرا فتم ميقات ربي اربعين ليلة نو پورش وقت مقرر در رب داغ سلویخ شبی ادیب مکی تفصیل تیر شاید کم سورت کی سور بقره کی ها بعض علماء دا خبر ذکر کردی دا بلکه اکثر علماء چی دا دیر شو رزی کمی وی نو دا ذو القعده میاشوا ذو القعده او لس رزی دا ذی الحجه نو سو رزی شوی دا سلوی خو رزی شو ذی القعده پورا او لس سر دا ذی الحجه شوی وقال موسى لأخيه هارون أو موسى عليه السلام رُقْبَلْ هارون تا أخلفني في قومي نائب شزما بقوم زماكي هارون قرد موسى عليه السلام نمشر لي وكلا مرتبة كشر نمشر نوچتش أو مرتبة بومرون نزياتي ذکر یو شاعر یو شعر ویلے زبت اسی ترجمہ ہوئے ہم پختو کی وی کلبوینی کشر چی مشری کلبوینی کشر چی مشری سنگا چی مشران تی پا مجلس او پا بیٹک کی راتاوی او خبر آگا کے او مشران ہوتا گو گیا خواہ دی وزلت کشر سدی مشر تی او کلبوینی مشر چی کشری پا مجلس کی ولی سوک توجو نور کئی خبری تو ولی سوک گوری نا عدب ولی نکی قدر ولی نکی ادر اخفلو کارو مدلاس نو مشر سشو کشر شو دا ای کانا تاس غبلی دلی لگا کل ناکر دیسی سپنگیره بجی ستا بجلی کیگی چی تی عزت و عدب و احترامو کی خو آقا با دیسی سشورو کی چی تا تا پا خفلو ایزما عزت مکاوا زد عزت لائق نیما زخو استام زول بلکستانم کشری ام نو سڑے ہوتا ہے سب ہوئی دائیونی مشر بلی گئی تا کشر سر بیلا سا چولی پالوانی با کئی او کلب داغا پا مخ کے فحش خبری کئی او کلب آغا تا کنزلی کئی او کلب سو کلس او رست آخر کوئی آخر زمان دا ولی دا مشرانو ایسو کی عزت نکی نو عزت خویتا کهو خوتا پری نخو دو عزت مشر صرف پا دینا مشر کیگی چی دپا ویختو کی سپین لگی دری کل کشر سی مشری او دا پا علم سر کی دیش پا تقوا سر یا علماء تا گو رنی یعنی دیج یوزی کی قسم قسم عمرون والا خلق دا طول دیکھ پل مشر گرنی دیتا عزت ہوئی دا علم دلاس و دا تقوی دلاس نو آگئی شاعت پر خود سوک حارون علیہ السلام وی شاعت پاتی شاو سبک واصلح و اصلاح کوا ولا تتبع سبیل المفسدین او مروانیگا پلار دا فساد کونکو پسی ولما جاء موسى لميقاتنا او هركل جراغ موسى عليه السلام مقرر وخزمنتا وكلمه ربه او خبر وكل داغ سر رب داغ اما كي مساله رشيد ان الله خبري كي سنگ چي داغ دشان سرا خاي چي سغ واڑی او چي کله واڑی کوليش خبري وسر کولي نلی خبر و لڈی رمزہ ورکڑا منز کی مطالبہ اکڑا قالوی رب ارینی انظر الیک اے رب ازما اخای ما تزان چی و گورم تا تا لگ ما تزان رخ کارک چی پا خبرو کی وی دوم رخون دے چی پا لی دو کی بسنگو دا یعنی آگا خسر داری خبری کولی منگے دا کلام اورنو حیران شوت چی دا بسنگ عظیم ربی یہ دوم رفقی خبری دی او منگ خدا لی منگ ترہ نقل شیوی دی
موسى علیہ السلام ڈاریک دا غصر خبری کولی پا کوئی تور باند کوئی تور تیرا غفت نا اللہ دی منگ تا خپل دی دن نصیب کی او اللہ دی منگ دا غا مخت دا کتون نمحروم کی قالوا يا الله لن تراني چرين شلده ما في دنيا كي لازم بوسره ما في دنيا كي ولي نو كم زي كي آخرت كي بين نا كم زي كي دي جتا با جنت كي نا قرآن كم دي جواب داو جواب داو چی دلتا بلازم دنیا و سروایو زکا چیم دی قرآن کی دی چی تا صبح باخرت کی نئی دی جواب دی نکتا داوی چی بلکل بے نئی نئی نبیا خود اللہ پا خبرو کی تا تکراو راوی لی چی یو زکا اللہ وی ما نیشی لی دی و بل زکی سوی ما لی دی شی اسو خود اللہ نکی نو دنیا کی سوک نیشی لی دی اس سوک نیشی لی دی تردیج زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندے لی دلے تا معراج پش پس صرف خبری شیوی دی لی دلے ہی ندے او زکا عیش رضی اللہ عنہ بوی وی چی سوک دا وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دیدنی کردے دی نو دا دروغ جوڑ کردی دی پا اللہ بات جی خبری و سر شیوی دی خود طول و نزیاتی خبری آگئی دا موسیٰ علیہ السلام سر شیوی دی زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صرف دا قیو پ او دا آدم علیہ السلام سلام خبری شوی او طول نزیتی دا موسیٰ علیہ السلام سلام شوی اللہ اتی ما دنیا کی معنی شری دے خن اس پو تا وضاحت و تردی کی چی اولی منی شری دے ولیکن انظر الی الجبل مگر او گور دے گر طرف تا فین استقر مکانہو بس کٹنگ شو دا گر پخپل زبان دے فَسَوْفَ تَرَانِي نُزَرْ دَ چِوبَ وِنِ مَا لَرَا سیدہ بیا فَلَمَّا تَجَلَّا رَبُّ نُو هر کلچی راہ کارکلو رب داغا راہ کارشو یا راہ کارکلو رب داغا غر تخبل زان اسی تجلی راہ کارشو یو جلک چی ہوتا ہوئی فلما تجلى ربه للجبل يعني عبد الله بن عباس وي ددي غوتي ابردا ولا غوتنا ده ويدا سي مامولي ده الله تجلي ونور كارش مامولي جعله دكا وي غرز واغر زر زر جعله دكا انا عبد الله بن عباس وی دکا معنی ترابا خاوری کو اگر سشو خاوری شو پیوزی داو تا اللہ وروخو چی دا دمر طاقتور مخلوق نیشی تنگی دیدی نور تا نو تا بسر تنگشی دید آخرت کی چی دا اللہ کم دیدن کی نا اگر با اللہ بیا دیس طاقتور کی دی بندگانو لا چی بیا با دقا نور تا تنگی دیشی وَخَرَّ مُوسَى صَيْقًا او پریوتو موسیٰ علیہ السلام بیوشا فَلَمَّا أَفَاقَ نو هر کل چرا بیدار شو قال ویوی سبحانک پاکی دتال را توبتو الیک توبو باسمتاتا یعنی بیا بدا ندیجی تپوس نکوما وانا اول المؤمنین او زا اول یم دا مؤمنانونا سمت لب دی اخفل امت کی نن خبر شیو ستی ماس پخین ام دی صورت کی دا خبر شیو پا دی با اکتفاو کو انشاءاللہ سبابا شروع کو دا یو سل سلور سلو اختم آیتنا اللہ دی منگ پوکی پا قرآن باندی او اللہ دی زمانگنا دا روجی دا اعمال دا دورا دا ناس تا دا اگر پا کور کی دا اللہ قبول کی واللہ دی منگتا دا اگر دیدن نصیب کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد